پس کو چر راغ تا استاد زما د طرف نه هدایت فمن تبع هدایا د تکه اغا اتباع مسله دې ځنه شروع کړه چې اتباع کوا دا لفظ قران استعمالی احادیثو کې سلف ټولو دا استعمال کړي خو اوس پتا کم خرخ پي خري چتا دا پري خو د تقلید او تابعداري کو لم تبع ویل دې کړه دا خسته لفظ دا ولي پري دې تابداری کولا هدایا دے کے ماغ تھے اشارہ شولا چھے ار سڑے وی زما ہدایت ہدایت تے خوا اللہ وینا ہدایا چھے کم زما ہدایتی پاغی پسی برازی خوا ناغ مختصر بشارت بیا رو گیا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون پس نبی سیرہ پتی باندے ہو نبی غم جن کی گئے خوف مانی راتلون کی واقع او حزن دا تیر سو چو مخ کی کتی سی شیئی پاگی با منی خوافا او راتلون کی واقع باندی بخو خوش آلی چی مزیدی دی خدا کمال پسی شکده پی اتباع الہدایت کی ہدایت الہی تابداری چی دی شروع کرلا دا نسخہ دا نو دے فوائد شفا تقابلا مختصر تخویف مگورا والذین کفروا او آغا کسان چه کفری کهو نو دغا تبع خدای مقابل رو گیقا وکذبو بی آیاتنا حدیت آت فی تفسیر موی کفر دلتا داری چه تکذیبیو کو زماد آیتونو چه دا نمنم نو دیکی داغا خدای تفسیر مراگی چه دایت نمراد سری خوی آیات تی کنا دا اللہ دا طرف نا چ کم آیتونه راغلی لکه مونږ ته آیات قرآنی دي آیت دغه مخ کې چې مونږ وایو سورت او آیت دلته آیت نه مراد هم دقه واخله د هر سورت چې کومه حصه ده تقسیم شوې ده په دې طریقه ده دغه مراد ده او په هغې کې احکامات الهي وي نو د دې تکذیب وکړو چې دا نه منم او دا دروغ دي نو اولائک اصحاب النار دا کسان دی اور والا صاحب کے معنی اصل کے لزوم ویزا کے اصحاب النار صحابی کے مدقہ معنی دا کرنے چھے صحابی آغا صحابی دے چھے دا رسول اللہ علیہ وسلم صحبت دائمان نیولے آخر خاتمے پورے نو چھے آخر خاتمے پا دیر آغلی نو اب صحابی ویا آکو دا سے رسول اللہ علیہ وسلم سر غلی رجون تیر کرے مکہ کے اسر مشرکان تیر کرے دے مدینہ کے اوسرا منافقان ہم تیر کرے دے خواقی کو صحابہ نو کمو کسانو کو ایمان راوڑے ہو او رستو مرتد شو اغم صحابہ ندی کمو کسانو چی علتو سر مرگرتیا کرے دا او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نے رستو ایمان راوڑے اغم صحابہ ندی صحابی صرف آگا دے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مرگرے ہو او پدی باندے آخر خاتمہ راگرے دا دیکھ مانا دے لزوم دا سن کے اهم فیا خالدون دیو پدی کی ہمیشہ روزی بتے نہ دا تقوی کی مکی میں تو بدما دما نور وضاحت بکی مزید بات ہوگی دا دیزے پورے تذکیر بے نعم او شو پیو ناشنا انداز باندے چتو ولی دی مسئلے میں انکار کیا تا انکار ستا شان سر نکھائی حاصل دا بحث بدو کیفنا تر دیزے پورے داشی آلتا مولا ناستے اغرانی اخشخا جتا غطول زما ویر ستا باو برباد کرخا زما علم دی ختم کو زما پول پٹھے دی خراب کرو دارا پاس دی اعتراضون شورو کرد نو آغا پسی اس شورو شکا یا بل ربد چالتا یا ایو الناس خطاب عامو یا بنی اسرائیل سروز خطاب خاص سرے چامیان نوزگار شوی دا مولا مپرے دی پسی مور شخا نظرم خبرو کخا چاله کا امیدی کو آغا انکار کی خواہ غریب نے پوئی گی نو تو پوئے سڑے گی نو تو ولی انکار دے خواہ او تذکیر بن نعم بی
اغا تذکیر بن نعم د دې کیفه تکفرون نه شروع کړه چې دا نعم عامو دا اوس نعم خاصه وګوره نو دا د پسې ورشه چاله کته خلاف ولیکه زه خو دغه مسله بیانوم چې دا کومه ته وای خو تا نه پکې لږ نقصان وشو تکاسل ته نه راغې نو پرېږده چې زه خو یې بیانوم کنه ته ولې خلاف کړه نو امی ته وای ته ولې انکار کړې مولا ته وای ته ولې خلاف کړې دوارو حاصل بتائیے یا بنی اسرائیل قرآنی خطابات گو رکھ کل خطاب عامہ کل خطاب خاصہ خاص خاص خلق و تخ اہل کتاب و تزان ل خطاب امیان و تزان ل خطاب مومنان و تزان ل خطاب دا مختلف طرق گو رکھ بنی اسرائیل دا اصل کی یو نوم گرځیدلی دی یو قوم د پاره دا نه چې ای زامنو د یعقوب علیه السلام دا مان نه ده دا د یو قوم نوم گرځیدلی دی لکه بنی آدم چې ټول انسانانو ته وي اسرائیل دا د یعقوب علیه السلام نوم دی دویم لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دوه نومونه مشهور دي کنه محمد او احمد نو دا سید آغم و یعقوب او اسرائیل نو دا یهودیان چی دی دا ټول د دو اولاد دی دا نیکه دی سورہ یوسف کے بدا پورا تاریخ ته ذکر کی دی اگر اول ماسل کی دی دا پارا دی چی یعقوب علیہ السلام دولس بچیو او ار یو بچے اللہ والا برکت ورکو ډیر نسل روڑو نو دولس خاندان تی جوڑ شو نو دا بنی اسرائیل دولس خاندان اونو او پا دمه دمه سیوا که دل لالتا مصر تلال آغی وجب بیان کی مصر نو واپس شام ترالل ولی رالل شام تا سنگر و رسل دا طول واقعات با تا بیان کی دا تاریخ دا دی یو مکمل قرآن کریم ذکر کرده او دا آغی خپل وجوه دی واقعات دا آغی جو ذکر کئی پای کې خپل حکم دی ډیر زیات حکم دی دیو جن مفسرین وی چې د موسی علی السلام او د بنی اسرائیل چې کوم واقعات الله ذکر کړی دي کنه دا سي د بل نبی او د بل قوم نه ذکر کړی دا اول مقام دی خدای مخاطب دی ځکه خلاف دی کو مکه کې کو مشرکانو عم دی برنګ یخت کړو دی بو ته دا وسوسه او شکوک او شبهات خودل چې دا وای دا وای او چې مدینه ته لرو حالت خه مخامخ بډې راخ کړي منافقان هم دی روچت کړل نو په دې مناسبت باندې دی اول مخاطب کړل چې اے بنی اسرائیل معنی اے يهوديان حاصل معنی بدغه وکړه یا بنی اسرائیل وای دا مو چې اولاد دی یعقوب علیه السلام اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم اذکروا ذکر دا معنی چې او دا نعمت دکړه دا دکړه نه دا سی مقام کې ذکر په معنی د شکر وي او شکر د نعمت دا فرض دی دا لازم دی چا باندې چې کوم نعمت الله کړی دا غي به شکر ادا کړي او شکر دے تو روز تو خیلی شکر دا نہیں چاہیے شکر دے اللہ شکر دے اللہ بس شکر ادا چاہیے نا دے شکر خپل اصول دی خپل کیفیات دی چاہ قرآن بیان کریو سا حدیث بیان کریو دے وجہ اللہ فرمائی روز تو ہوئی چاہ وقلیل من عبادی الشکور پا دے بانے عمل کھون کی دیر لگ دی دا اللہ پاک تا دیر محبوب عبادت تے خو خلقی نکی خلق نو دی ځکه په دې مخاطب کړو چې شکر ولې نه کوي دا عبادت ما ته خوښ دی دا تاسو ولې نه کوي اذکرو باندې شکرو انعمت یلتی انعمت علیکم دا نعم خاصه شو مخکې نعم عامو نعمت زما هغه چې کړه ما پتا سو دا نعمت التی مفرد رو خدا پر ماند جنس کہہ
مانه ډیر نعمتونه دي. نو دای وته یو حکم کو دي ته حکم تشریعی وای خا دا مونږ تم دې هغه تم دې رست وای خا رست دا خبره چې خلاص کین په مونږ مخاطب کی چرای شو استاد نمبر دی نو دا حکم مونږ تم کړل چې شکر د نعمت بکاوې دا څنګه چې دا یوازې دي ته حکم دی او اوفو بعهدی اوف بعهدکم دا یا حکم مستقله کې ثانی او یا وعد فی تفسیر کې مستقل چې شي معنی بداو کې چې اول حکم دار ته تاسو ته شکر کوئ د نعمتونو دویم حکم دار چې ایفا د عهد کوئ دریم حکم دار چې ویا یا فرحبو دا درې احکامات ته ملو شو دا درې وړه داسې دي چې بالکل اصول دي د دین عظیم احکامات دي او اگر چې حکم هغې ته هم دی خو دا مونږ ته هم دی دا هغه د مصدق معنی کې راځي مسائل مشترکه چې ورته وایي یا ورته مسائل فطري م وایي چې هغه مسائل چې هغه په پخوانو ادیانو کې مو زموږ په دې کې هم دي دا درې وړه د دغې باب نه دي چې د الله د نعمت شکر ادا کول په موږ هم لازم دي په هغې هم لازم دي د الله سره چې وعده دې کړې ده نو دا په هغې هم لازم و په موږ هم لازم و ایفا و ایایا فرحبون د الله نه یره کول دا په هغې هم لازم و په موږ هم لازم دي خو دل للمتقین اول کې تیر شو که نه دا وروسته بیا را معاد کوي و ایایا فتقون دا همدغه ده خو دا د اصطلاح د هر یو قوم د تخی او دعوت طریقه هم د تخی چې یو قوم له دعوت ورکې نو د هغې اصطلاح یې ازده کړو په هغه طریقو سره خبرې وکړه نو د هغې اصطلاح په ځای د تقوا رهبت و نو ځکه هغې کې رهبانیت مشهور و مونږ کې متقي والې مشهور شي ښه سړی مونږ ته متقي وایو هغې ورته راهب وایي چې کوم به ډېر عابد و نو په هغې مناسبت یې ورته وفرل و ایایا فرحبون معنی دې کې هم توحید دی و ایایا فرحبون دې کې هم توحید خیال ساتي هغه ایاک نعبدو و ایاک نستعین غوندې دام دی خاص زمانه و پس یره کوي تاسو هغه یره چې کوم د الله د شان سره خایږي چې کوم تقوا کې مونږ ذکر کړل خاص کر هغه دویمه رتبه وما هغه پکې مراد ده اوله نه ده ځکه دا خو دې ځان ته مسلمانان وی کنه دا و اوفو بعهدی اوف بعهدکم مخکې مسله ذکر شوله د ایفا عهد اسه مختصر ذکر هلته مونږ وکړو دا پکې اوس انواع جوړی اقسام چې یو وعده ستا د الله سره ده یو وعده دې د رسول سره ده یو وعده دې د مؤمنانو سره ده په دې کې بیا ډېر قسمونه دي ښه نو په دې وجه ما ترې د بعضې فقهاو چې ویلي چې ایفا د عهد که او نه شوله نو خیر دی دا ګناه صغیره ده په کې یو قسم دی دا قسم خو په کې فرض دی ښه د دې چې ایفا نه کوي کافر کېږي ښه دا مطلق حکم کچا کړی دی هسې غلط کار کړی دی دلته مطلق حکم نه راځي جاری کېدی نه شي دا دلته خاص ذکر کو چې د الله سره کومه وعده دا به سرته رسي دا ډېر اهمیت والا وه د اهمیت حامل و ځکه ورپسې جزا هم ذکر کړه چې اوفی بعهدکم معنی هغه وعده چې ما کړی تاسو سره یا هغه وعده چې تاسو ما سره کړی ده دواړه یو شی دی کنه عهد الله عهد الهی و ته وایي نو دا څه بل څه شی نه دی ما هغه چې کومه تبلیغیانې وایي ښه دا همدغه وعده ده قرآن او حدیث دا ډېر تفصیل سره او ډېر تاکیداتو سره ذکر کوي چې کله موږ دا کلمه وایو کنه چې لا اله الا الله نو په دې کې موږ د الله سره وعده وکړله
چې الله ستا احکامات به ټول منو او تا چې د سنه منکړي او غینه به منکی دا وعده د الله سره نو پدې کې ایمانیات او لوازم اوامر مناهی دا ټول داخل شو نو دی وجه دا یو ډیر لوی عام شی دی دا د الله سره وعده ده چې الله تا به یو غنم شریک بدل نه غنم الله تا چې کوم حکم ما تکړه بالفرض د موز روجو وغیرہ دا به سر ته رسوم تا چې کوم سجونه منا کړې ما دینه به منا کیګم دې ته وعده د الله وي نو چا ویني چې دا مستحب ده دا خو ایمان دی زکه ورپسې وی اوفی بعهدکم عهدکم سمانا کوم وعده چې ما تاسو سره کړې ده دلته به اضافت مفعول دی دلته دوه احتمالات نشته ده ما تاسو سره وعده کړې ده چې دغه کارونو کې جنت ته هم داخلو ما ناغه بس ال پورا کوما چې دا پاسې کوم فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون کنه هم دغه وعده سره بل خو نه ده کنه دا به ال پورا کوما چې ته په دې اوله باندې ټینګ پاتې شولې ثابت قدم پاتې شولې نو ال به زما وعده تا ته درسي خا رستوی لا ینالو عهد الظالمین عهد یو خاص قسم به ذکر کی دا قاعده کلیه چې کوم سړی ظالم دی ایفا په عهد نه کوي نو دا الله چې کوم وعده د جنت دا چاله بیا نه ورکوي دغه څه دی نو دا درې اصول دلته ذکر کړل چې په دې عمل وکړه آیا موږ عطف تفسیری بشي شکر څه دی شکر هم داري چې ایفا بالعهد وکړه او تقوا کوه د الله نه دا د شکر دوه قسمه ته ذکر کړل دا ځینې چې په شکر دی الله خبر اخلاص شو نه نه شکر دا دی چې ایفا بالعهد کوه او یره کوه د الله نه دې ته شکر وي دې دا غي دوه انواع ذکر کړل حاول واضح شو درې احکامات سلورم وګوره وآمنوا بما انزلتو دا یا ایوه الناس کی مونږ وې سا شروع کو او پاره کې یو درې اوامر بیان شو یو اوس ګورو دویم اوفو او دریم فرحبون دا سلورم دے آمینو دیتوی ترغیب الی الایمان بهذا الکتاب سلورم حکم دا دے چې په دې کتاب ایمان روڑے او پینزم بی دا امر منهی ولا تشترو بیعتی سمن قلیلا او ایایا فتقون دا خوی بیا اغزور را معاد که و آمینو مخکم یا ایوها الناس کی مونگا ہوئے چه قرآن کریم دا خلکو دا شکوک و شبعات او اعتراضات رد کئی چه اغیوی دا نبی یا دا کتاب صرف امیانو تو او اهل کتابو تنو باقی مناسبت بانے دا خطاب خاصم روڑو او دا تداوتم ورکی پا دی کتاب ایمان روڑے اولا تکونو اولا کافرم بے تولی کفر کے او بیا پا کفر کے اول نمبر رازی دا استاد شان سره نه خایي نو امنو بما انزلتو معنی هاذ الكتاب او چونکه اغي په دل دا اعتراض نه کو چې انزلتو کو زمون کتاب هم ده همون پاغي ایمان راوړې ابو یو چې دا انزلتو نو مراد هم دا کتاب ده ځکه ورپسې صفات وروړي مصدقا لما معكم انزلتو دا بار بار ذکر شو چې کله صفت عامی او مراد تی خاصی نو انزلتو خود ټولو کتب و منزله و صفت دی خود دلتو تی مراد صرف قرآن کریم دی
یهودیانو ته وی او دغه رنګي نسواراو ته وی چې ایمان وروړي. اول اصل بنی اسرائیلو کې خو غیم داخلو خلو ورستو ځان له نوم اختیار کړ. دا مصدق لما معكم دا د قرآنی کریم صفت دی، دا د انجیل صفت به مرستو ذکر کړي، دا د انبیاءو صفت هم په دغه معنا باندې راځي. نو دی وروستو د عیسی علیه السلام صفت هم ګرځولې دی، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت هم ګرځولې دی. چې دلته دا یو معنی ځکو دا د ټولو معنی بشي. یو مصدق دی ته وایي به معنی مؤید، چې تورات کی انجیل کی کم مسائل دي او هغه مسائل په دې کې هم راغلل. دارنګه موسی علیہ السلام چې کم مسائل بیان کړی عیسی علیہ السلام هغه بیانی، نو دغه مناسبت باندې عیسی علیہ السلام دا د موسی علیہ السلام مصدق شو. دلګه هغه ټول یو شان مسائل دي، سو خلاف پکې نشته. نو دغه معنا باندې کتاب مصدق دی، چې کوم مزامین مسائل په تورات کې وو اپ انجیل کې دی او په قران کې دی. معنی دا دی یو تسلسل کتابونه تاسو ولې انکار کوئ؟ سو نوی ناشنا خبر پا کی نیشتا رے مستاسو دی انکار دا پارا وجہ نیشتا رے دیتوی مصدقا لما معاکم. دویما معنی چھ چایو خبر کلی وی تا توی لکا فلان کیزا کدا سی کار دے تی نمانی نا دوی ورشه وی ګورل تا کنه نو ته چلړ شي ال تاغه کار وینو داغه د خبرې تصدیق وکي کنه. نو دا واقع چې دا کم کار لته تلې وی ګورې ا د دې خبرې مصدق شي. نو په دې معنا باندې قرآنی کریم مصدق دی. معنا يهوديانو بوي دغه سي نسواراو بموي چې وروستو به کتاب راځي ایو نبی برازی رستو ایتونو کی داغی ذکر کی، خاص کر یہودیانو چاگی بوی رستو بیو نبی رازی خوا. نو چاگی نبی راغی و کتاب راغی نو داغی دا قول دا پار دا مصدق شکنن، چاگی کستاسو دا قول تصدیق شو. تاسو مخ کی نویلیو چا دا کتاب برازی و راغی ولی دین انکار کوئی خوا. ایو حدیث کم رازی امام ترمیزی انورم را نقل کرده ده، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمیل داده چاچی تبایی که نا نو ادا پا اوبو بانی ملکاوی دا آغی مختلف طریقی خودلی دی. آغی طریقو که یو طریقه داو خودلی چه سار وقتی لڑ شا خوال سین یا نیر کی که نا کوم طرف نه اوبرازی هغه ته به مخ کیخ. نو درې ساره دا کار وکه ته به بدن لړ شي کنه. وسره سازکار خود لی پاغي پمنس کی وصدق رسولکا، الا د خپل رسول تصدیق وکه رښتینه کې. تصدیق معنی څه؟ معنی ستار رسول دا کیفیت خودلی دی د علاج. نو چې ته ما خه کې نو ستا رسول تصدیق به وشي کنه. دا خه کېدل شفا حاصلېدل رسول یو ترکیب خودلی دی، نو دې سره د هغې تصدیق راغی. یهودیانو چې څه ویلو قرآن راغی دا د هغې تصدیق شو، دې باندې مصدقون دا رسول هم په دې معنا باندې شو، قرآن هم په دې معنا باندې شو. مانا داوه چه ساسو د انکار د پاره وجه نیشتره.
بلکې انکار کې ستاسو قباحت ده. قباحت څه ده؟ ادارې چې ولا تکونو اول کافر به، تب اول نمبر کافر شي. نو ولې دا کار کوي؟ خلق په خ کارو کې ځان اول راولي، ته ځان په اولو کې بد دا ناکاره کې بد راولي، دا ناکاره کې اول راولي، بد کار کې ځان اول راولي. نو دا خو استاد جامع سره نه ښایي، ته ځان ته مولا وایې کنه. مولا عالم نیکمل سړی هغه له پکار دي چې ځان په ښه کارونو کې اول راولي، اولیت دې په نیکه کې. دا ستاسو جامع سره نه ښایي. ولا تکونو اول کافر به، مکه کې اول کفر کول کی په دې باندې. خودت اعتراض دا ہو چې دا اول کفر کون کی خنو کنه، دا خو مدینه احوال دي، دا يهوديان د دې ته مدینه کې مخاطب کړی دي، دین مخ کې ډیرو خلکو کفر کړی دي، مکی والو کړی دي، نو څنګه دا خطاب وکړ؟ نو بازو ویلی دلته سره یو متعلق اوله گواه معنی ولا تكونوا اول كافر به من اهل الكتاب من العلماء من بني اسرائيل. بیا معنی واضح شي. او بازو دی اول کړه معنی مثل اول کافر به، دا اول کافرانو غوند ته ولي کیږي، یعنی هغه اميانو مکی والا او ته ځان ته مولاوي ته دغه غوند کیږي. اولا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا، ما اخلے پا آیاتونو زما باندې پیسے لگے. دا قلیلا دیتا قید اضافی ہوئی یا واقعی متویلی کی گیا. اکثر مولیان کو گورے کو اوز دی او کو زاڑی دی او دی لے جسو پیسی ورکی ڈاکٹر لے چلیڑ چی بزرگونو خرچ کئی خوکو مولا دم واچے و توی سل روپے را کے ادوس را کے ہرتا خوڑے لوی ظلم شروع کھڑے دے علیکہ ڈاکٹر لے ورکے او درے نو ورکے خوا نو بس عادات دا قصی چی کل پینزے ورکی کل لس ورکی خوا اب یہ ولی دا کار کرے ہیں دا قید واقعی دی اصل کې. یا بازی وی لگا دا لگ اصل کې تقابلن دی چه دا آیتون چی دی دا غی قیمت خو یعنی دنیا کی اڈوشتے نا یو بیش بہا شے دی دی قیمت دنیا کی نشتا دی نو دنیا چې ته ټول د دې په مقابله ورکه دا بداول معمولی وي د دې په مقابله هیڅ شی بنی. قل متاع الدنیا قلیل رو صبرو دي کنه. نو کو په لکونو کروڑونو ته واخلې کنه دا بم بیا لګ دی. دوی معنا دا غشوله دته د دې صفات وړلو ربتم دغه او چې وامنو بما انزلتو اولا تشترو بی آیاتی معنی چی ایمان نروڑی خوالی نروڑی دنیا مفادو دا وجه نروڑی نو خطا تا پتر چی دا حق دے نو دا دنیا دا مفادو دا وجه نا تو کتاب پریک دے دا اشترا بل آیات شولا نو لکسین چی دا ولا تکونو اولا کافرین بے دا پدغی تفریع ونو دا چی دا لا تشترو بی آیاتی پدغی تفریع دا چی ایمان نروڑی تب اول کافر شی او چی ایمان نروڑی تب اشترا بل آیات کری دا مانا شولا نو دانسی وقت که یر ورکول پکاری جی طرف تا دونو لی دنیا دا اوز دا سنگ پر ایک دماغ نالاوی دنیا غم غست او زمان نیری گی قیامت کی با زمان مخی تولاری بیا بس جواب گیا نو زکه اور پسیرولو و ای یا فتقون دا جمله دغه سی مربوط کا
دي كده اشتراب بالآيات دا ډیر زړه مسله ده او په اعتبار د عموم د الفاظو چې بار بار علما وی چې نصوص قرآنی دي یا حدیثی دي نو بالفرض هغه خاصم وی کنه خدا به عام معتبر کې یو مورد یو سبب ولا خاص وی هغه سبب خاص ابو له ذکر کې او نه به هغه پوری خاص کې دغه مناسبت باندې علما او هغه آداب کې بدا فرمایل چې اسباب نزول بعضی خلق تفسیر کې ټول دغه باندې لګی چې دې آیت سبب د نزول داري او دې آیت سبب د نزول داري ناغي وی دامه بیان راه ولی ودی کی اصل کی سامع اخو بوئی گنا داغ زین کی دا خبر راج دا حکم دغه زی پوری خاص دی واقعا دغه حکم راغه مو سر سکار دی وی یو زی کی مجبوری شی یا یو سړی پوئی پدی نو بیا کو بیان کی سباق نشته او عوام کو پدی خبر نو پوئی گی نو کته دا دی یهودیانو متعلق آیتونو ذکر کای یا د مشرکانو متعلق ذکر کای نو دا په خوا به ویم ته د مشرکانو آیتونو په مونږ چسپانی دا د بوتانو آیتونو په مونږ چسپانی وی نو دی وجا باندې علما وې چې د سره د اسباب نزول بیان و ما قالک چې غلطه فائدہ واخله خدا هغه حالت دی چې کله حکم خاص وی او جو حکم او الفاظ عام دي نا خاصي ما عام دي اصوليانو دا یو قاعده ذکر کړی دا انور علماء او محدثین او فقهاو چاغي العبره لعموم اللفظ لا لخصوص المورد معنی یو زکی او حکم راغلی دي ته خصوص المورد وي یو واقع خاصه سره نو دا حکم باغی پر نخاص کہے عموم دا الفاظ رب اعتبار وی دا الفاظ دیکھ چکم حکم دے دا با عام وی نو دی وجنہ لا تشترو بیعتی سبن قلیلا دا یہودیانو پورے خاص ندے دا ٹولو تا عام دی کوا یہودیان دی کوا نسوارا دی کوا غد دیو مت علماء دی دا حکم عام دے چی اشتراب بالآیات على الاطلاق حرام دا ارچا دا پارا دا سنی چی یہودیان اللہ جائز وا او بلچالا ناجائز وا یا یہودیان اللہ ناجائز شو بلچالا جائز شو دا سنیش تا دیکھ طولتا حکم عام دیکھ نو دقی مناسبت بانی مو ربطم دلتا دارو چی یو معنام عام دا اعتبار د معنام پکې عموم دی اعتبار د مخاطبین هم پکې عموم دی نو اشترا بالآیات دام عام دی او لا تشترو کې چې کوم خطاب دی دام عام دی هر جانب نه پکې عموم دی دغه معنا عامې په مناسبت باندې مخکې سره مونږ ولګاو دا قرآن نه منل دا اصل کې اشترا بالآیات کرا لے ذکر دنیا دے واغستلا او قرآن دے پریخو دے کرا نو دی که دا مانا راغ للا چه دا قرآنی آیتون رو باندے تا چه دا خپل کم منصبون دی او کم آمدنے دی ناغا دے واغستلے و قرآنی آیتون دے انکارو کو نو بل آیات نو مراد دل تو قرآنی آیتو نشو دا بل اشتراط دل تا معنی دا غشولا او یا دا چه تورات کے دا معنی ذکر وا
چروس تو بھائی وہ کتاب راضی رکھیں گے زمون کتاب کے تورات ذکر دے دی انجیل ذکر دے دنور و کتابون ذکر دے داغی خلاصے پا کی ذکر دی کنا دا سے پا تورات کے دا قرآن ذکر ہو دا آخری نبی ذکر ہو نو چھو تین نمانے خدا اخپلو آیتون ندے انکارو کو کنا